ډیره مننه دا او ښاغلی سهیل احمد شوګیر چې په نظم کې موږ سره خپل احساسات شریک کړل، د غلام حسین محب صاحب او د هغه د کتاب په حواله. شعر کې مصرې اکٹھے کر لیے، شعر کے مصرے اکٹھے کر لیے، درد کے قصے اکٹھے کر لیے، او ساری تصویریں بنی پختون کی، ساری تصویریں بنی پختون کی، جتنے بھی ٹپے اکٹھے کر لیے، اور روز دل بانٹا حسینوں کے لیے، روز دل بانٹا حسینوں کے لیے، شب کو یہ ٹکڑے اکٹھے کر لیے. اور ایک نظر کے سامنے کچھ بھی نہیں، ایک نظر کے سامنے کچھ بھی نہیں، یوں ابس نشے اکٹھے کر لیے. اور راہ عشق چلنا محب آسان نہیں، راہ عشق چلنا محب آسان نہیں، حوصلے جذبے اکٹھے کر لیے. دا محب سے پدی شیرونو ز دعوت اور قوم دا محمد دوی جلسہ زلمے او تکڑا لکھوال شاعر و ادیب آغلے رحم شیر ریحان صاحب تچراش و منصر اخبل خیالات شریک کی آغلے رحم شیر ریحان صاحب نٹول ناول او زمن گران او قدر من مشر استاد ڈاکٹر پروفیسر عباسین یوسفزے سے چہوی د نور کله پشان زمونګه دینن ونډه ته هم تشریف راوړو، نو د هغوی ډیره مننه کو او هغوی ته په خیر رالی او سړی مشي وای. د هغوی نه پس دستری خان صاحب چې هغوی د خپل مصروفیاتو نه وخت ویسته او دې پروګرام کې ګډون وکړو، د خپلو کشرانو سلبزئی وکړه او دغسې نور ملګري چې کم راغلی دي د هغوی هم ډیره مننه او هغوی ته په خیر رالی او ستړی مشي وای. چونکہ پروگرام د محب صاحب د کتاب او د هغوی د شخصیت او د هغوی د فن په حواله باندې دی، ډیره مننه دا ښاغلی رحم شیر ریحان صاحب چې تاسو سره خپل خیالات شریک کړل. د ملګرو نه یو دوه خواسته کوم چې یو خبرې مختصر، چونکہ زموږ میلمانه د پولیټیکل ایڈمنسٹریشن او د عباسین صاحب کارونه دي هغوی بزی، او دویم داد ورکوئ چونکہ شاعر یا ادیب د چانه سمادی تمنه لري هغه د داد وګي. د سلمان کونډي صاحب تحصیلدار فیضی بیزی سب ڈویژن سوک چې اسسٹنٹ پولیټیکل ایجنٹ صاحب سره راغی، موږ د هغوی هم مننه کوو دلته پر راتګ باندې، شکریه ادا کوو. او اوس راځو د موسیقۍ یو توکي پلا پترت مومن ته او دوی ته خواست دی چې د محب صاحب کوم غزل دوی ترتیب کړی دی هغه مینوالو ته پیرزو کی. پترت مومن and